بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدرمند کتن کو زمرد بنره د خیبر ټلویزیون د بی سټوډیو نه یو ځل بیا تاسو په درنه خدمت کې د پروګرام ګلف ټایم سره حاضر یم. د مینه او خلوص پر ځوان وړاندې کوم تم لرم چې زمون خواږه کتن کې د خیبر ټلویزیون مینان او بیا د ګلف ټایم سره چې مینه کوي د پوره ګلف مسافر تم لرم ځای به روغ جوړ او خوشحالي. قدرمند کتن کو د نړۍ په ګوډ ګوډ کې چرچا ته چې زمونږ پښتانه دي او هغې دا وخت کې زموږ پروګرام ګوري ټولو ته دا پروګرام شروع کې ویل غواړم چې نن زمونږ خصوصي خپرونه ده د خیبر ټلویزیون د نخمې سالګرۍ حواله سره. کله چې اختر پروګرامونه رالو د خیبر ټلویزیون د سالګرۍ پروګرامونه رالو په اختر کې تاسو د اختر پروګرامونه هم کتلي وو د خیبر ټلویزیون د سالګرۍ پروګرامونه هم کتلو. د هغې نه بعد بیا دریمه خوشحالي چې هغه د 14 اگست وه چې د پاکستان د ازادۍ ورځ هغه خوشحالي هم تاسو کتلی. خو چونکې دې دوران کې زمونږ ګلف ټایم چې و هغه نه چلېدلی دا دوه جمعې, نو نن د اختر نه بعد زمونږ لومبنی ګلف ټایم دی. نو موږ به تاسو ته د سالګرۍ حواله سره پروګرام وړاندې کوو, خصوصي خپرونه. خو د هغې نه وړاندې به زه شګفته خان ته په خیر علی ویم, ځکه چې د اختر نه بعد هغه پروګرام ته راغلی ده. شګفته خان په خیر راغلی ګلف ټایم ده. خدای وخا زمرو صاحب تاسو ته ډېر ډېر سلامونه او زموږ ګرانو قدرمند کتونکو ته ډېر ډېر سلامونه. تمه لرم چې ستاسو اختر به مختیر شوی موږ سره او هغې سره سره چې کوم تاسو زموږ پروګرامونه کتلي هغې نه به تاسو ډېر زیات انجوی کړی به یي. زموږ پروګرامونه به تاسو مزې مغستلي او دک شانتې زمونږ دا نننی پروګرام چې دی دا به هم تاسو ډېر زیات انجوی کوئ. څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ نهمه سالګره ده او نهمه سالګره تاسو به ګورئ چې زموږ د نن سټوډیو چې دی نن زموږ زمږ د کې داستل ځای چې ده هغه څنګه ماشاءالله چمکاویږي او زمرو صاحب ماشاءالله خپل خپل کپړې چول دي او ماته هم ویلي لو ته واچو نو مام زمرو صاحب مقابله باندې ماشاءالله تا خدا سي نکريز لګولي لکه اختر کې چې خلک نکريز لګي زمرو صاحب اختر کې مې نوې لګولي کنه نو مام اختر یې کنه دا زمرو د خبر له سره دغه اختر ما وی دا چلو ټیک ته دځړا ارمان په پورا کم سالګري په موخې باندې نو ما وی چې چلو راځه چې لاړ شو چې اول نکريز لګم او بیا راشه بیا به موږ خپل پروګرام ریکارډ کو. شګفته خان خبره داسې ده چې زمونږ هر کال د خیبر ټلویزیون سالګره چې مانځلی شو نو هغه د پوره میاشت د خوشحالۍ داسې خو مطلب دا دی په اختر کې دا پروګرامونه ځکه دا دوه کالو نه اختر او دا سالګري پروګرامونه یو شي یو شي خو برحال دا پوره میاشت بیا موږ او ټول مسافر چې هغه دا میاشت د اګست میاشت مانځي. نو نن زمونږ خصوصي خپرونه ده موږ ګورو چې زمونږ مسافرونه چې دي موږ ته چې ټلیفون کال کوي چې هغه د خیبر ټلویزیون د نه کالو د سفر ته په کم نظر ګوري نه په دې باندې به خبره تر کې مکتب تاسو ټلیفون کال کوي او زمونږ د نه کلونو چې کم دا سفر دی په دې باندې به خپل رائے را کوي. او د دې سره سره قدمونو د کتونکو پروګرام کې تاسو د پاره سندرې هم شامل دي چې د خوشحالۍ ورځ ده. نو سندرې هم دي او یو شاعر ډېر ښه شاعري کړې ده زمونږ د خیبر ټلویزیون په نهمه سالګره باندې شګفته خان هغه مطلب دا چې شاعری کړی دا یو نظم لیکلی او ډېر ښه نظم لیکلی دی. ښه شګفته خان ستا د نهو کالو د سفر د خیبر ټلویزیون سره څنګه محسوس کړی؟ زمرو صاحب ماشاءالله چې اوس ماته پتو لګیدای نه هم کال تاسو چې ماته نه هم کال دین ما زه او کنه بالکل پتو نه لګیدلا او ماشاءالله موږ ته شانتي لګی چې بس موږ پرون شروع کړو او په دې پرون کې چې دې نن نه هم کالم پوره شه نو زندگی دم نظر تیر شولا او ماشاءالله زموږ دې نه کال کې چې دې زموږ خیبر ټي وي تاسو پکې تلې زموږ صاحب چې کم ځای نه تر کم ځای تر اورسې دا کم ځای یو بیا درې شو جی او بالکل ماشاءالله اوس درې شو اوس دا په دې باندې هم چې دې درې نه بنور سمره بڑاویږي خبرات پکراله کنه مطلب اخبار خیبر اخبار بدلون خبر د خیبر په ذریعہ باندې د خپل پښتنو د مسافرو خدمت وشي او شکردار یم چې په دې نهو کالو کې د زما خبره کوم د دوبۍ سټیشن چې د ډیرو مسافرو د ډیرو پاکستانیانو مسلې خدای پاک د خیبر ټلویزیون په ذریعہ باندې حل کړی دي. ډیر قیدیان د جیلونو نه خدای پاک د خیبر ټلویزیون دوبۍ سټیشن په ذریعہ آزاد کړی دي او د ډیرو خلکو ستونزې چې دي هغه حل شي ځکه چې خلک
مسافر چې دا و چې سم مسئلے نه غي مونږ ته رابطہ کوي مو سره خاتون را لګي ټلیفون کال کوي نو زګه خو ما زمر صاحب چې دا صرف انټرټینمنت چینل نه دي چې موږ انټرټین کوو خلک دین علاوه موږ چې دا یو کور دی د غي مسافرانو لپاره چې څو خپل مسئلے مسائل موږ سره راړي موږ سره حل کوي خپل غمونه موږ سره شیر کوي خپل خوشالیاں موږ سره شیر کوي نو زمونږ دا پروګرامونه چې دي کوم او یا زمونږ دا چینل چې دی د دې مقصد دا نه صرف چې موږ خلک خوشاله کوو یا موږ خلکو ته صرف انٹرٹینمنٹ ورکو اگین علاوہ دے غی غمون کم شریک شو او ماشاءاللہ تا تاس تو پتہ زمر صاحب چیزم کا کم پروگرام نو تاس چ کم دمرا محنت کڑے دے او دے کم کم زائد دانت صرف پی یو ای کی تاس تل یہ نور جس سی کنٹری تا عمان تا بحرین تا سعودی عربیہ تا او نو دا زاین تا ټول تاس تلی او التا نتا تاس دے غی زے پختنو مسئلے مسائل حل کڑے دین ماشاءاللہ ډیر لوی خبره ده او ان شاء الله تعالی زه غواړم زموږ سب چې دا نه صرف چې ل در جی سی سی پورې زموږ دا چینل محدود شي زه خواړم چې پوره دنیا کې ان شاء الله تعالی موږ پیلاو شو او د دنیا نور کم بهر نی ملکونه دي لری لری ملکونه دي چې آل تک موږ زر تر زر اورسو او زه غواړم زموږ سب چې آل تک زی زوم زم سره بیا و زموږ ان شاء الله که زندگی وکنه نو ملیشیا کې ډیر مسافر دي هغه پته مدي او ملیشیا کې ډیر زیات پښتانه دي پکې او د خیبر ټلویزیون لورز دي هغه ډیر زیات مینه کوي د خیبر ټلویزیون سره پروګرامونه ډیر په شوق سره ګوري او حالت کې زما خیال دی چې د ډیش انټینا الاوډ نه وي نو پته نه چې به څه طریقه کوله او د خپل ژبې د دې پښتو د چینل لپاره هغه باغه انټیناګانې لګولې ملیشیا کې هم زموږ ډیر زیات کتون کې دي په استرالیا کې دي ګنا استرالیا کې هم ډیر دي په جرمني کې هم دي داسې په پوره نړۍ کې ونه سبا خو په لندن کې په امریکا او په کناډا کې پروګرام نه ګوري ګره نو مطلب دا چې په نړیوال چینل ته په پورا دنیا کې ان شاء الله د پروګرام نه کتل شي او د دې خلکو غمینه د خپل چینل د پاره دعاګانې دي چې هغه هم د شان روان دي او چې د خلکو دعاګانې زموږ سره ان شاء الله ان شاء الله یو ورځ به داسې راځي چې خیبر به په پوره نړۍ کې یو ډېر ټی یو ښکارا تاسو چینل به هر ځای به انشاءالله دا یاد یو دا به ډېر زیات راځي که خالي شکر ته خان نن زمونږ سره مطلب چې پروګرام کې ډېر ښه سندرې هم دي کنه او سندر استافه فرمایش تا کنه نو مطلب دا دی هغه هم دي زما فرمایش په بکرا شدین علاوه یو شاعر ډېر ښه شاعري کړی دا کنه نو احسان الله فاروقی یو ډېر ښه شاعر دی او هغه د سپکال کې چکر دوبۍ ته راځي نو مطلب دا دی چې کله راشي نو هغه زموږ سره رابطه کوي په دې موقع چې هغه راغی نو هغه مطلب دا دی چې د خبر تر جن سالګري سیزن روانو نو هغه په سالګره باندې نظم لیکل هغه به خپل حقوق ته تر باندې کوو بالکل او د دې سره سره د خپل کتونکو ټلیفون کال بم پته مې چې هغه د سالګري حواله سره سر خبر کوي او په اختر کې چوتا دا پندور پروگرام نه موږ وړاندې کړو غواره دا هي هم حواله سره د مخته خبرو کی نو دا ټول خبر ورکو خو زموږ سره وخت شو دی یو دمه کله موږ له ډوره ډیر سفر نه دی کړی غواره پروفیسر صاحب چې دمه به تاسو واخلې غواره برخه دمه به واخلو کله موږ کتن په یو دمه خلو لنډه شان دمه او راز استاد سره بیا ملګریو جی قدر مند کتن کو یو زل بیا هر کله و ما تاسو ګوره گلف ټایم د خیبر ټلویزیون دبي سټوډیو نه د جمعې ورځ دا او نن زمون گلف ټایم کې ټاپک دا چې موږ د خیبر ټلویزیون په نه خم سالګره باندې د خپل حقوق تون کو نه رائے اخلو او چې هغه موږ ته د خیبر ټلویزیون د نخو کالو د سفر ته په کم نظر باندې ګوري نو دا وخت کې زمون سره اورنګزیب جنگل خلوی سره په لاندې چې اورنګزیب زمونږه ریګولر کالر دی او اکثر چې داسې خاص ټاپک هغه ټلیفون کال کوي نو نن به د اورنګزیب جنگل خلونه تاسو کو چې د خیبر ټریجن دی نه کال دی سفر ته کم نظر ګوري هلو السلام علیکم پاکستان وعلیکم السلام اورنګزیب څنګه د خیر د ټیک ټاک الله کرم الله کرم زمرد بنری صاحب اول غطا زه ته خوګو مینوالو ته ما رقنا اختر مبارکه او دویمه جشن آزادی مبارکه دریمه دیمونګه
دی به خبر ته کوم کلی زمننځو دی هغه مبارکه ورکوما ډیر مننه ډیر مننه اورنګزیب جنگل خلوی او دا شګفته خان ناست دا کنه نو هغه دنه د دینه خمو کا نه کاله دا هو تا خبرو ته پوس کې شګفته خان ته پوس کې جی السلام علیکم وعلیکم السلام شګفته خان ته بتا سوخیر جی الحمدلله الله شکر او تاسو ته دین د نوې ژوند ته کم تاسو شروع کړی هغه مبارک باد ډیر کوما ډیر مننه ډیر خرور مت اس ته پوسټ کو تاسو زمونږه ماشاءالله نه کال نه موږ سره ای تاسو وګورئ زمونږه د پروګرامونه او یعنی زمونږه د خبر دا ټول پروګرامونه تاسو کتلې د شروع نه تر اخره پورې نو موږ ته وای چې څنګه لګی دل تاسو ته څنګه ولګی دل موږ تر دې ځای پورې اوس راو رسیدلو چې اوس ماشاءالله زمونږه درې چینل دي کېټو خبر نیوز او خبر ټي وي نو شګفته خان صاحب زبدا وایم زه یو داسې کالر یم د خبر نیټورک چې د کله ستاټ اخیستو نه اوله دی به یو خبر لوګو او ورسره یو ساز و مونږ د خبر زلمي پښتو زمونږ شان هغه ساز ته به هم زه به قاعده کېنستلمه ما دوره خوشحالۍ هغه یې منو کړې وه هغه رسنونیسه تر اوسه پورې ما څومره لایف کالز دي او ما سره ریکارډډ خپل پی سي کې پراته دي نو ما ته د یو یو سټپ اندازه ده د هر کال زه دا وایم چې خیبر ته کوم ځوان شولو کمانداس کې ځوان شولو نو دوی په پښتون کل باندې لرو بر څومره دي ډېر زخت احسانات دي ولې د دنه اوله پښتون پهچان څه کوم چینلو کې مونږ کتو هغه خاص خوند نه او نن ته مونږ ګورو د خیبر پر باندې هغه کې کوم وګورو د مرید بنیري صاحب سره د تاسو څومره محنت ده هلته کوټي طرف نه څهمونږو امان الله صاحب هغه څومره محنت ته کراچۍ طرف نه منصور صاحب او اسلام آباد طرف نه دا څوره نمیز هغه سیم نه شم تیم په وجې باندې نو تاسو څه کم پښتون کل کې اویرنس ریاوت کړلو او هغې پهچان ټولې دنیا ته تاسو وښودو پښتون یو امن پسند اور پیسفل قوم ده دا مینه خوارول غواړي او مینه اغستل غواړي نو دی کې دوی مشغوله دي ډېر مینه نا کوم ده نو دی کې د خیبر ورسره بیا کېټو شولو خیبر نیوز شولو نو دی ډېره مرسته ده موږ سره او موږ سره دوی ډېره صنعت دي جی جی اورنګزیب جنگل خلوی صاحب دې وخت کې په پوره نړۍ کې خلک ستاسو آواز اوري نو ما وی چې دې وخت کې به تاسو هغوی ته څه داسې یو میسج یو څه پیغام زموږ د خوږو کتونکو ته ورکوئ زه خو دا وایم چې ما څوګم ما آواز اوري زه دا وایم نن زه خپله په یو ای کې په ډیوټۍ دوران کې الحمدلله ما د پاکستان بیچ څه کوم د پسینې لګولی دی پاکستان جنډي اور ما په ګاډي باندې پاکستان جنډه لګېدي موږ دا ریپرزینټ کوو چې موږ یو پاکستاني قوم یو او موږ به د پاکستاني قومیت څه کوم پهچان دی 47 کې څنګه موږ قرباني ورکړي هغه پهچان به موږ جاګار کوو ولی چې موږ خلاف څه کوم اویرنس یا شوی ده آب مو په خپلو اخلاقو په خپل مینې محبت اړنګېدل غواړو اور مینې محبت باندې به د خلکو زړونو کې خپل قدر زیاول غواړو انشاءالله که په دې باندې موږ مینه خورا کو نو انشاءالله مونږه یو ښه قوم جوړېدای شو ډېره مننه اورنګزیب جنگل خلیل صاحب ډېره مننه ډېره